ومنكران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل وركلي دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه مزانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ومن سورة الحشر. دا منار اسلامي راديو منوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا درس دا سنة ترمذي څخه دي. ابواب تفسير القرآن الكريم بيندل. دا تفسير دا سورة حشر دي چه امام ترمذي رحمه الله کوي. وبي قال حدثنا قتيبة، امام ترمذي وي چې مونږ ته بیان کړی د قتيبة، او چې مونږ ته بیان کړی د لیس، لیس روایت کړی د نافعنا، نافعنا والقید ابن عمرنا. قال عبد الله بن عمر وي حرق رسول الله صلى الله عليه وسلم نخل بني نذير، وسوزل رسول الله صلى الله عليه وسلم هغه کجوري او باغونه د بني نذيرو يهودو، وقطع او پرې کړلې ونې د بني نذيرو هغه د يهودو باغونه او بعضې باغونې ور وسوزل. وهي البويرة، چې دا په بويرة مقام کې وو. دا بويرة دا نزدې ځای د مدینې ته، چې پای کې یهود پاتې کېدل. الله تعالی د دې په باره کې د آیات نازل کړ: ما قطعتم من لینة، هغه چې تاسو پرې کول د کجورو نه یا پرېښودل تاسو هغې لره، قائمة ولاړ، علی اصولها په خپل جرډو باندې، په بإذن الله، دا ټول په حکم د الله و. ای پیغمبره، دا فیصله د رب العالمین د طرف نه وه، د الله د طرف نه دا فیصله کړلې شوې وه چې د بني نذیرو باغونه ونې دا پریک. پیغمبر په خپل اختیار باندې هیڅ یو کار به نه کولو، بلکې رسول الله ته به وحیرات الله. دا دې دپاره وو چې شرمنده کی او غمجن کی او رسا کی الله فاسقین لره، چې فاسقین شرمنده کی رسا کی الله فاسقین لره، چې کوم فاسقین دي او نافرمان خلق دي، دینه مراد څوک دي؟ یهود. چې الله هغې رسا کی او وی شرمی، نو ځکه دا کار وکړلی شولو. وليخزي الفاسقين، الله ذلیل کی رسا او شرمنده کی الله فاسقین لره. امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن صحیح دی. وبي قال حدثنا حسن بن محمد الزعفراني، امام ترمذی وی چې بیان کړی مونږ ته حسن بن محمد الزعفراني، مونږ ته بیان کړی د عفان، او مونږ ته بیان کړی د حبس بن غیاث، او مونږ ته بیان کړی د حبیب بن ابي عمره، او روایت کړی د سعید بن جبیر نه، سعید بن جبیر روایت کړی د عبدالله بن عباس نه، پی قول الله تعالی په تفسیر د دې قول د الله تعالی کې: ما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة علی اصولها. قال دا وی اللینة النخلة، تفسیر کوي چې لینة نه مراد څه دي؟ کجورې. وليخزي الفاسقین، دې لپاره چې ذلیل کړي الله فاسقین. قال دا وی راکوز کړل مؤمنانو دې لره من حصونهم، د خپلو قلاوونو نه. قال دا وی امرو بقطع النخل، حکم شوی دیو ته په پرې کولو د کجورو باندې. نفحق فی صدورهم، شک پیدا شو په سینه د مؤمنانو کې چې رسول الله دا ونې د او باغونه د یهودو بن نذیرو پرې کړل، دا خو فساد دی کنه، او دا خو نقصان دی، نو دا کار ولې رسول الله وکړلو؟ نه د مسلمانانو د مؤمنانو پړونو کې دا اشتباه او شک پیدا شولو چې دا عمل رسول الله ولې اختیار کړلو. نفقال المسلمون، مسلمانان ویل قد قطعنا بعضا وتركنا بعضا، منگ بازی باغونه او ونی پریکړلې، بازی پریخدلې، خامہ به تاسو کوم در رسول الله صلی الله علیه وسلم
تر زمون د پاره فاسګه چې پریکړی دی منګه من اجرین س ثواب اهل شته په من باندې فاسګه چې منګه فری خې دی من وزرین ګناهم مخ بده کې ګناګار نه یو الله تعالی د آیات نازک ما قطعت ملینتن او ترکتموها قائمتن على اصولها دا تاسو چې څکړی دی دا د الله په حکم د الله په بسر باندې شوی نه تاسو بده کې نه ګناګاری بلکه تاسو الله په دې کې اجر او ثواب درګی امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن غریب دی وروا بعضهم لکه کې بعض دا حدیث د حفظ من غیاسنه هغه روایت کې د حبیب نبی عمرو نه روایت کې د سعید بن جبیر نه مرسل نه ذکر کړي په دغه روایت کې عن ابن عباس چې ذکر د عبد الله ابن عباس په کینه دراغله و بي قال حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن حدثنا هارون لمعاويه عن حفظ من غیاس عن حبیب نبی عمرو ان سعید بن جبیر ان النبي صلی الله علیه وسلم مرسلا دا حدیث په بل سنه سره مرسل نقل شوی دی امام ترمذی وی سمع مني محمد ابن اسماعیل هذا الحديث امام ترمذی چون کې د امام بخاری شاګرد دی خو هغه وی چې امام بخاری دا حدیث زمانہ اوریدل دی نه په دې حدیث کې امام بخاری د امام ترمذی شاګرد پاتې شولو و بي قال حدثنا ابو قريب حدثنا وكيع امام ترمذی وی بیان کړی دی مونږ ته ابو قريب او موږ ته بیان کړی وکی وکی نقل کړی د فضیل ابن غزوان نه هغه وروت کې د ابو حازم نه وروت کې د ابو هرره نه ان رجلا من الانصار بات به ضيف یو انصاری چې دغه سره یو کس ملمش فلم يكن عنده الا قوته وقوت سبيانه نو دغه سره په کور کې مگر د خوراک او دغه د بچو خوراکو نو ملمه د رسول الله د ځان سره بوته او دا په کور کې د خوراک سره درک نه لګیدل صرف د ماشومان او خوراک ورسره د ماشومان او خوراکو او دا خپل تناسب خوراکو او ملمی را وستره نه فقال الامر دي خپل خزيته ویلا چې او دک ماشومان له په څه طریقه باندې او دک او اد فی السراج او دی وملکا وقرب الى الضيف ما عندك او ملمه ته ډوډۍ نږدې کا چکم تتا سروی اغه ورته ورنځ دیکا نه الله دای په واره کې دای نازل کو ویو سرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصا ورکی دیو نور لرا پزان باندې نور لرا ترجیح ورګی پزان اگر کو پدی باندې پخپلا ولګی نور مقدم کئ نور مخکی کئ پزان باندې پخپلا ځان اوګه پریدی خو اغه خوراک راخلی او غریب او مسکین او فقیر ته ورکی اگر کو دا پخپل محتاج ده دا شان مقام مرتبه د صحابه وا چاغیو به پخپل ځان اوګه پری خودرو پل د خلی رزق به راوخستره هغه به یو غریب او مسکین تور را پخپل به ام ضرورت مند او حاجت مند به امام ترمذی او چ حدیث حسن صحیح ده باب ومن سوره الممتحنا باب د په بیان د سوره الممتحنا کې دا تفسیر ذکر کئی امام ترمذی رحمہ اللہ دا سورت ممتحن و بی قال حدثنا ابن ابی عمر امام ترمذی وچ بیان کرده دے منگ تا ابن ابی عمر او منگ تا بیان کرده دے سوفیان سوفیان روید کئی دا عمر دینار نا روید کئی دا حسن بن محمد نا چی اغا زید حنفیه دے اغین اقل کئی دا عبیداللہ ابن ابی رافعنا قال عبیداللہ وی چی ماوری دلی دا علی ابن طالبنا یقولو علی بن ابی طالب وی باثنا رسول الله صلی الله علیه وسلم انا و زبیر اولگا مال رسول الله صلی الله علیه وسلم او زبیر و مقداد بن اسود لرا باثنا رسول الله صلی الله علیه وسلم انا و زبیر و مقداد بن اسود عادی رضی الله عنه فرمای چې زو او زبیر او مقداد بن اسود من درې وړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ولي ګلو فقال رسول الله فرمایل ان تلقوا زي حتى تاتوا روضه خاخن تردی چې تاسو اورسیږي روزه دی خاخ مقام ته دا تقریبا د مدینه نه 12 میله فاصله کې واقع وو کله چې تاسو روزه دی خاخ مقام ته اورسیدلی فإن فی أزعینة اغرته کې یو کجاوی والا زنانه دا زعینا اصل کې کجاوی ته ویل کیږي چې پای کې زنانه او سرلی کوي نه بعض علماوی زعینا زنانه ته ویل کیږي حوازی او دارنګ زعینا کجاوی تا ام ویلی کی گی یوازی او اغی کجاوی تا ام ویلی کی گی چپائی که زنانا ناسی پا ان فیا زعین تنیقنن پائی که کجاوی دا او زنانا بگی دا دا سرو کتاب دی پا خضوهو منها دا بداغی نواخ لی خود دلتا که سی ترجمه چکم علماء ذکر کرده دا اهل لغت والا
فإن فيها زعينة دغل تكي يوزنانا دا چدار سر كتاب دي وخط دي لكلي كتاب رسول دي نخط دي لكلي شوي واخر دا خط داغينا أو دغ ما تراوري فأتوني به راوري ما تدغي خط لرا فخرجنا علي بن طالب رضي الله عنه فرمي اوتو لمنغا تتعاد بنا خيلونا زغلو منغ لرا سنو زمنغا اغا اسونو منغ لرا زغلول او دا اسونو منغ پا مند باندي اچوليو او تيز روانو حتى تردي پوري چرالو منغ روزي مقامتا فإذا نحن بالزعينة ملاقات وخشو منغ دا خزي سرا منغ ورتول چه اخرج الكتاب اغا خط رو باسا تاسر يو خط دي اغا خط راك منغتا اغا منكر شلو انكاري وكرلو فقال دو ما معي من كتاب ما سر خدمت نشت دي خط نلرم ما سر ايتشي نشت دي فقلنا منغتولا لتخرجن الكتاب خاما بترو باسي كتاب لرا وخط لرا او لتلقين السياب او یه بلری که ده کل بدن نجامی ده طول بدن نبا جامی تلری که ده پیغمبر خبره اغا دروج نکیگی نه منگ تا رسول الله صلی اللہ علیه ویلی چه او زنانه ده و ده اغا سر خد ده او اغا بطی نراوڑی نه پیغمبر خبره که چیری دروغ نیشه که داره پیغمبر خورشتنی انسان ده نه ده خز دیو مجبور کرده قال داوی پا اخرجته من عقاسها راویستو داوی خدلرا من عقاسها دا کنسوخ فلونا دویختونا دا خد دا راویستو و بحر کرلو پا اخرجته من عقاسها راویستو دی خدلرا من عقاسها دا اغا کنسوخ فلونا قال داوی فاتح نبی رسول الله سلم منگا خط رسول الله تراوڑلو پا ازا هو من حاتب نبی بلتعتا دا خطو دا حاتب رزیلان هونا الى اناس من المشركين بمكتا اغا مشركينو تا چاقا پا مكا كيو سيدلو خاتب رزيلانهو يو خط لكلو مكي والاو تا پاغي وقت كي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم تيري كولو دا حمله كولو مكي والا پا مشركينو باند رسول الله حمله كولا نبازي حالات پا كي اغي لكلو چه پیغمبر اليو عدوين پا وجه يو عزوين لخكر تيار کرده ده او تاسو باندې عمله کوي یو خبروم چې خبر ورکو دی ته به بعضی امر نبی صلی الله علیه وسلم په بعضی خبرو در رسول الله دغه مقصد دوه خبرې وي ظاهرا خو مقصد دا و چې دا مکی مشرکین دا زما د طرف نه یو احسان وګڼي او زما د بچو سره چې غرته وسیږي همکاري وکي په دې وجه باندې او داغه تضرر او تکلیف ونه رسي خب طرف ته حقیقی مقصد دا حاتب رضی الله عنه داو چې مکی مشرکینو باندې رعب او ویره هم اچولا چې ګوره پیغمبر یو عظیم لخکر تیار کړی دی او تاسو دغه مقابله نشئ کولی د ظاهر کې یو مقصد و حقیقت کې مقصد بلو خو الله پیغمبر ته وحی وکړله چې دا خط حاتب رضی الله عنه مکی والا ته ونه رسی دا خط مکی والا ته ونه رسی نو پکال ویل ما حاز یا حاتب داسی دی حاتب رسول الله وتویل چې دا د سکړی دی قال اولا تعجل علی یا رسول الله جلتی مکو په ما باندې د الله پیغمبر انی کنت امران ملصقا فی قریش ز یو سړی ما په واسطه کړی شو په قریشو کې ز د قریشو نه خاندانی نیم دغه د نسب نه نیم خدای سره اوسېګم او خپل خاندان می داغیو سر تچ کرده دی او داغیو نسبیش سره نیما ولما کن من انفوسی از داغیو دا نسب ننیما او داغی دا ذات او داغی دا نفسونو ناو دا جنس نا نیما وکان من معکا من المحاجرین او اغا سوک چه تا سره دی دا محاجرینو نا لهم قراباتون داغیو اغر تا کرشتی دی چه دیو حفاظت کهی پا سبب دا داغی رشتایی دا اهل دیو د مالونو دیو به مکه په مکه کې تاسو رجنون مهاجرین دی نه داغیو خپل خپلوان اگر تشته دی کو دیونه بچی پاتې شوی دی اولاد پاتې شوی دی نه اغه د دیو خپل خپلوان داغیو حفاظت کین نه په احباب تو خو وګنما از فات نه ذالیکا کله چې فوت شو زمانه دا من نسبین نسب نه فیم په دیو کې نه دا خبره می خو وګنا ان اتخذ فیهم یادن چې زه اونیسم په دې کې یو احسان چې دوی حفاظت وکړي په سبب دې سره خرابتي زما د حالدان او د خپلوانو ما دا یو خبره خوښه وګڼله چې زه دوی سره یو احسان وکړم او د هغې احسان په وجه باندې چې زما د بچو زما د اولاد خیر خیر کړی وما فعلت ذلک کفرا ولا ارتدادا عن دینی
او دا کار ما نه دی کړی د کفر د وجنه ولا ارتدادن عن دینی او نو د دې وجنه چې زه اوریدلی م د دین خپل نام ولا ردن بالکفر او نه راضي م په کفر باندې دا کارونه چې ما کړی دي نه د دې دا مقصد نه دی چې زه مرتد شوی ما د دین نه اوریدلی ما او یو زه په کفر باندې خوښی ما په قال نبی صلی الله علیه وسلم صدق رسول الله چې حاتب رضی الله عنه ټول خبرې رښتینی دي فقال عمر ابن خطاب چونکه عمر ابن خطاب رضی الله عنه ډیر جذباتی وو او هغه خو دې خبرو ته نه شو ټینګېدلې نو فرمایل عمر ابن خطاب دعني یا رسول الله پرېد ما لر اې د الله پیغمبر اضرب عنق هذا المنافق چې زه څټ وهم د دې منافق لیکن عمر ابن خطاب دا خبر ډیره تیزه وکړله اگر کو ایمانی جذبې نه کړې وه خو خطا او خو انسان خو خطا کیږي اگر کو غټ مقام او مرتبه هم ولري خو چونکه ایمانی جذبه د دی وه نه دا خبرې وکړله چې زه د دې منافق سټوم دا خو منافق دی ځکه ظاهرا د داسې یو عمل کړی دی چې دا عمل د منافقینو دی فقال نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل انه قد شهد بدرا یقینا دا حاضر شوی د بدر ته په ما یدریکا څه شي په یو کتالره یقینا الدال الله ورکاره شوی دی په بدر والاو باندې لعل الله یقینا الله ورکاره شوی دی بدر والا باندې فقال الله فرمای اعملوا ما شئتم دوی هغه چې تاسو غواړئ قد غفرت لكم ما تاسو ته معافی کړې ده ما تاسو څه کړي دي معافي کړي ده قال دا یو فی انزلت هذه سوره دا سوره د دې په باره کې نازل شوې ده یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء منی سی تاسو زما دشمن خپل دشمن په دوستانی سره زما دشمن دی د اسلام دشمن دی د دین دشمن دی ستاسو دشمن دی ستاسو د کتاب دشمن دی ستاسو د الہ دشمن دی ستاسو د پیغمبر دشمن دی نہ آغی سر دوستانہ مساتی تلقون الیہم چتاسو غرزوی آغی تبیل مودا خبر دا صلحی اولو لا دا صورت تراخر بولی قال عمروی چی مالی دلو ابن ابی رافعی وکان کاتبا لعالی چاغب کتابت کو علی رضی اللہ عنہ لرا امام ترمیزی وی چی دا حدیث حسن سیدی پا دیکی روید دا عمر دا جابر ابن عبداللہ نا دارنگ روایت کړی د نور کسان د سفیان ابن عینه دا حدیث په شان دی و ذکروا هذا الحرف او دی دا حرف ذکر کړی دی فقالوا دی وی لا تخرجن الكتاب خامها باطل ریکه کتاب لرا او یبا غرزه جامو لرا و هذا حدیث او دا حدیث کوم دی نقل شوی دی د عبد الرحمن سلیمین اغه نقل کړي د ابن طالب نه په شان دی او ذکر کړی دی بعضو په دې کې دا لا تخرجن الكتاب او لنو جر دن نکی یبا تل رکی رو باسی دا خط او لنو جر دن نکی او یبا منگا تان جامی اوباسو و بی قال حدثنا عبد بن حمید امام ترمیزی وی چه بیان کرده ده ما تا عبد بن حمید او منگ تا بیان کرده عبد الرزاق اغیر نکل که ده معمرنا معمر نکل که ده زهرینا زهری نکل که ده عروان عروی نکل که ده عیشینا قالت عائشة ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمتحن الا بالايات التي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم امتحان اخستلوي د مهاجر زنانونا او مؤمن زنانونا چکر بد مکینه هجرت وکړلو او مدینه ترالی نه اغینه به امتحان په دی آیات رسول الله تعالی فرمای کله چې راشی تاته پیغمبر مؤمنان زنانا بیعت کی تا سرا نه داغینه امتحان واخل په دی آیات باندې اغه آیات تفصیلا سوره ممتحنه کې ذکر شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اغه آیات ولستو چې آیات تاسو دا احکام مني او دا خبرې مني چې په دې آیات کې ذکر کړل شوی دی قال معمر وی خبره کړل ماته ابن طاووس عین قید فلانا قال دا وی طاووس ما مسد ید رسول الله صلی الله علیه وسلم ید امرات ند لګیدل لاس رسول الله د لاس یو زنانه سره الا امراه مگر د اغه زنانه سره د رسول الله لاس لګیدل دي یملکها چې رسول الله د اغه به مالیکو په عقد نکاح سره او یبه وینځوا نبیعت رسول الله صلی الله علیه وسلم د زنانه سره بالقول کړی دی په خلی باندې ور سره بیعت کړی دی
رسول الله صلى الله عليه وسلم د زنانو سره بیعت پلاس نه کړي، بلکې رسول الله صلى الله عليه وسلم د زنانو سره بیعت بالقول او رسول الله صلى الله عليه وسلم بیعت خلی باندې کړي دي. امام ترمذی وی چې د حدیث حسن سیدی او وی قال حدثنا عبد الحمید حدثنا ابو نعیم حدثنا یزید بن عبد الله شیبانی. امام ترمذی وی چې بیان کړی مونږ ته عبد بن حمید او مونږ ته بیان کړی ابو نعیم او مونږ ته بیان کړی یزید بن عبد الله شیبانی. قال اغوی چې ما اوریدلی د شهر بن حوشبنا. قال اغوی چې بیان کړی مونږ ته ام سلمت الانصاریه. قالت اغوی چې اوله یو زنانه د زنانو نه ما هذا المعروف الذي لا ينبغي لنا. څه دې هغه معروف هغه نیکي چې نه دي په کار مونږ لره چې نافرماني وکړو مونږ ستا په هغې کې. ما هذا المعروف الذي څه دې هغه معروف هغه نیکي چې زمونږ دپاره جایز نه دي چې ستا نافرماني وکړو په هغې کې. قال هغه ورته وویل رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تنحنا تاسو مړی باندې جړا مه کوئ، نوحه مه کوئ، نوحه ایر ور باندې مه کوئ په مړی باندې، دا ګناه ده ګناه چې مړی باندې تاسو ير کوئ او داسې چغې وهئ اوازونه وهئ او جاړې ور باندې ګریوان شکوئ جامې شلوئ. قلت ما ویل یا رسول الله د الله پیغمبر ان بني فلان یقینا د پلانکي قبلې والاو. رسول الله سلم ته ما وفرمایل ای د الله پیغمبره پلانکي قبلې والاو زنانو قد اسعدوني على عمي دو امداد کړی زما سره پدر زما باندې، یعنی پلانکي قبیلې والا او زنانه زما تر وفات شوی او هغې ما سره په دې کې نوحه کې شرکت کړی دی او ما سره په مړي باندې جړلی دي، نو زه به د هغې بدله خلاصوم. قد اسعدوني على عمي دیو امداد کړی زما سره على عمي پتر زما باندې چې کله وفات شوی و. ولا بد لي من قضائهم نشته د خلاصې زما لره من قضائهم دا د کولو د هغو نه زه به د هغو بدله ادا کوم، د هغو بدله به ختمن ضروري زه ادا کوم ځکه ما سره جړلی دي کنه. نه په ابا علیا رسول الله انکار وکړو په ما باندې. فعاتبته مرارا بے مرد دا خبر بارو بار واپس کلا نجازت یو کماتا فی قضائهن پا بدی ادا کولو داغی کی زا داغی بدلت ادا کی نا ادای کا. پلم انح بعد قضائهن ما نوحو جڑا ندکڑی ارمی ندکڑی پا مڑی باندی پس دا دا کولو داغی اولا. ولا علا غیری او نو پا بلچا باندی حت ساعت ردی وقت پوری. ولم يبق من النسوة باقي پاتشي ونی دي د زنانو نه هیڅ یو زنانه الا وقد ناحت غيري چې اغه نو هکړه دا او جړه کړه دا په مړ باندې غیر زمانہ. امام ترمذی چې دا حدیث حسن غریب دی فدی کې روایت دی د ام عتیه نه. قال ولدي عبد بن حمید چې ام سلمة الانصاریه د دې خپل نوم دی اسماء بنت یزید بن سکنو. باب ومن سوره صف باب دي او تفسير ده سورة سب ذكر كي. وبي قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن اخبرنا محمد بن كثير عن الاوزعي. امام ترمذي وي چي بيان كره مونتا عبد الله بن عبد الرحمن اوي اخبرنا خبر كره مونتا محمد بن كثير اغير وقت كي ده امام اوزعينا امام اوزعينا كي ده ابن ابي كثيرنا اغير وقت كي ده ابي سلامنا اغير وقت كي ده عبد الله بن سلامنا. قال عبد الله بن سلام وي قعدنا نفر من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا سلو منغا چن کسان د ملود رسول الله نا فتذاكرنا منغ د یوبل سره مذاکره کولا او د یوبل سره ذکر کولا. نفقلنا ویل منغا لو نعلم اي الاعمال احب الى الله کوم ته فتو ولګیدلا چې په عملونو کې کوم عمل الله ته ډیر مقبول دی لعملناه منغ باغ عمل شروع کو. لو نعلم اكم تفطور يدل اي الاعمال كم يد اعمالنا الله ت محبوب دي او بهترين دي نمن با عمل شروعو من با عمل شروعو. الله تعالى دعيات نازل كو سبح لله ما في السماوات وما في الارض تسبيح الله سجبر قدري الله ضرور حكمت والا دي اي ايمان والو لما تقولون ويلي تاسو اغه خبرات چلا تفعلون تاسو نکوي یعنی خپل خبره باندې عمل کوي کومه خبره چې تاسو ویوي نه پاغي باندې عمل وکي بیا عمل خبرې مکوي. قا
قال عبد الله بن سلام وي فقرأها علينا اولستدي آیات لرا پمون باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم. قال ابو سلمہ وی اولستدی لرا پمون باندې ابن سلام. قال یحیی وی اولستدی آیات لرا پمون باندې ابو سلمہ. قال ابن کثیر چراوی د دېسته وی اولستدی لرا پمون باندې اوزعی. قال عبد الله وی اولستدی لرا پمون باندې ابن کثیر. وقد خولف محمد ابن کثیر په اسناد هذا الحديث عن الاوزعی. مخالفت کړی شوی دی د محمد بن کثیر په سند د حدیث کې چاغې نقل کړی د اوزعی نه روایت کړی دی ابن مبارک د اوزعی نه او زعی نقل کړی د ابن ابي کثیر نه او هغې نقل کړی د هلال ابن ابي میمونه نه او هغې نقل کړی د عطا ابن یسار نه هغې نقل کړی د عبدالله ابن سلام نه یا د ابي سلمه نه او هغې نقل کړی د عبدالله ابن سلام نه او روایت کړی د ولید بن مسلم د حدیث د اوزعی نه په شان د روایت د محمد بن کثیر. باب ومن سورة الجمعة دا تفسير نقل كي امام ترمذي رحمه الله دا تفسير نقل كي دا سورة الجمعة امام ترمذي وحدثنا علي بن حجر بيان كرد منت علي بن حجر او خبر كرد منت عبدالله بن جعفر او منت بيان كرد سوري بن زيدي دلي اغير ودن كي دا ابو الغيس نا ابو الغيس رود كي دا ابو هرنا قال ابو روي كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم منغا دا پیغمبر پخواكو كل چنازل شو سورة الجمعة ابو هريره چې موږ رسول الله سره په مجلس کې ناستو او سورۃ الجمعه نازل شو نفطلاها اول رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لرا فلما بلغ کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسېدی زیتا واخرین منهم او رستنیو کې د دیو نلما يلحق بهم ندی په وسط شوی دیو په دیو پسې دی آیات ته ورسېدلو پاغ رستنو کې و آخرین منهم پاغرستنو کې د دیونا تر دې پورې چې ندی په وسط شوی دیو پسې. قال ورجو یا رسول الله د رستنو نه څوک مراد دی؟ پیغمبر جواب ورنکړو. قال دوی و سلمان فینا ابو هرره وی چې سلمان په موږ کې ناستو. قال وی ابو هرره کې خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس په سلمان باندې وی ویل والذی قسم می دی په غزا چې زما روح دا په لاس کې دی لو کان الایمان بالسریا کو چې ته ایمان پستور د سوریا کې وی خاما به حاصل کړی وی غل رجال سکسان من ها اولای ددی قومنا د سلمان فارسی د قومنا کو ایمان په سوریا ستوري په خوا کې وی خو د سلمان فارسی قوم به هغه ته رسیدلې وی او ایمان بای هغه راوړې وی ایمان به قبول کړی وی د سوریا ستوري په خوا کې ایمان وی ندیو با اوم اغا ایمان حاصل کرده وی اشاره شولا بزلت دا سلمان فارسی او دا اغا قوم تا چاغ قوم پا ایمان بانی دومره ما این دی. امام ترمیزی وی چه دا حدیث غریب ده سور بن زید مدینی وسیدون کلی او سور بن زید دا دا مدینی وسیدون کلی او سور بن یزید دا دا شام وسیدون کلی نا سور بن زید مدینی وسیدون کلی چه دا د حدیث راوی دی او ثور بن یزید دا شام اوسیدونکی دی. ابو الغیث نوم دی دی سالم چې دا آزاد شده غلام دی د عبد الله بن مطیع چې د مدینه اوسیدونکی دی. عبد الله بن جعفر چې دا والد دی د علی بن مدینی او یحیی بن معین دا ضعیف کړی دی. وقدر وی حاضر حدیث نقل شوی دا حدیث دا ابو هریره نه ابو هریره کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه من غیر حاضر وجه په نورو سندونو سره هم دا حدیث د ابو هریره نه مروی دی په نورو اسانیدو سره هم نو دا حدیث ډیر اسانید لري ډیر سندونه لري. وبی قال حدثنا احمد بن منین حدثنا هشیم نه امام ترمذی وایي چې موږ ته حدیث بیان کړی دی احمد ابن منی او موږ ته بیان کړی دی هشیم او موږ ته بیان کړی دی حسین هغه نقل کوي د ابو سفیان نه ابو سفیان نقل کوي د جابر نه. قال دا وایي بیان من نبی صلی الله علیه وسلم یخطب یوم الجمعه رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه ورکړه په ورځ د جمعې قائما فولاړه باندې اذ قدمت عیر المدینه یو قافله مدینې ته راغله جلتی وکړله ملګرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې طرف ته حتی لم یبقا منهم باقی پاتې نه شلو د دیو نه د رسول الله سره مگر دولس کسان په خطبه کې پاتې شلو جومات کې او نور ټولو هغه قافلې والاو طرف ته روان شلو او قافلې طرف ته ورغلله نه په دې کې ابو بکر هم عمر هم ونزلت هذه الآیا او نازل شد آیات ازار او تجارتا کل چی دیوینی تجارت لرا او لحوان نمراد بی پایدی خبری و
وإذا أو تجارت کل چې ویني دیو سامان دی تجارت او لحون یا بی پایدې خبرې نور منډی کې دیو هغې طرف ته پریدي تا لره اے پیغمبر قائمان ولر په خطبه باندې امام ترمذی چې دا حدیث حسن او صحیح دی و بي قال حدثنا احمد منين حدثنا هشام امام ترمذی وی بیان کړی موږ ته احمد منی او موږ ته بیان کړی دی هشام او او موږ ته بیان کړی دی حسین نقل کړی دی سالم نبی جعدنا هغه نو کې دی جابر او جابر نقل کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم پشان دی دا حدیث حسن او صحیح دی باب و من سوره المنافقین دا تفسیر نقل کړی د سوره المنافقین وبي قال حدثنا عبد بن حميد حدثنا عبد الله بن موسى امام الترمذي وچ بیان کړی دی مونږ ته عبد بن حميد او مونږ ته بیان کړی دی عبد الله بن موسى هغه نو کې د اسرائیل اسرائیل نقل کړی دی ابو اسحاق نه هغه نو کې د زید ابن ارقم نه قال زید ابن ارقم وی كنت مع عمي زوما د طرق فلسرا و مې وردل د عبد الله ابن ابي ابن سلول نه یقول لاصحابه چاغ خپل ملګرو ته ویلا زد تر سره اوما په سفر کې دا ابی ابن سلول لا ما دا خبر اوریدلا سیو لا تنفقوا على من عند رسول الله خرچه مکوئی پاغا چا باندې چې د پیغمبر په خوا کې دي حتا ينفضوا تر دې پورې چې دا جدا شي د پیغمبر نو پیغمبر ایواز پری دي او دی ویلا ولا ان رجعنا الى المدینه کچیر من وافس مدینه تا لا یخرجن الاعض منها الاضل خاما باباس عزت من د دې ذلیل لرا زانت عزت مند ویلا رسول الله و رسول الله مرګول ته ذلیل ویلا خاما با اباس عزت من من هدا دینا الاضل ذلیل عن لرا فذكرت ذلك لعمي ما جدا خبر اوریدلا نخپل تر ته می بیان کلا فذكر ذلك عمي للنبي صلى الله عليه وسلم او زما تر دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم تورسولا چی ابی ابن سلول دا خبره کړی دا ابی ابن سلول دا خبره کړی دا نراو وخت مال ر نبی صلی الله علیه وسلم ما ورته دا خبره ټوله بیان کړل چې ابی ابن سلول پل ملګرو ته ویلا چې ګوره د پیغمبر باندې او د پیغمبر په ملګرو باندې خرچه مکوئ پرېد چې دا پیغمبر نه دا ملګری تاسو نشي او جدا شي او تختی او مونږ عزت مند یو او پیغمبر او د پیغمبر ملګری دا ذلیل دي مونږ به دیو د مدینې نه شړو او مدینه کې دیو مونږ نه فریدو او مدینه کې دیو لزیه مونږ نه ورکو نه دا ټوله خبره مې چې د دنه اورېدلې وه ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړله چې د داسې خبره کړې وه نه په ارسل رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال جواب په عبدالله ابن ابی پسې و اصحابه او د هغې ملګرو پسې نه فحلفو هغې راوغتل هغې قسمونه وکړل د دروغو ما قالو چې دیو دا خبره نه ده کړې هغې انکار وکړلو او قسم یې وکړلو چې مونږ دا خبره نه ده کړې نه فکذبنی رسول الله صلی الله علیه وسلم نسبت د درون والی وکړو نسبت د درون جنتیا وکړل ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم او زما خبره پیغمبر دروغ وګڼله وصدقه ځکه هغه غټ غټ خلکو او مشران خلکو او ټولو قسم وکړلو د ابی ابن سلول لپاره چې دا خو مشر سړی دی دا خبره داسې چیرې کوي دا کشر الګ دی دا په دې خبره باندې سم پوه شوی نه دی نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ظاهرا دا خبره واخیستله او زما خبرې پرېښودله نه پکه زبنی رسول الله تکذیب وکړلو دروجنوالی وکړو زما رسول الله صلی الله علیه وسلم وصدقه او د هغه د خبرې تصدیق یې وکړلو چې دا رښتینی وی کیدای شي دا کشر ماشوم دی او دا په دې خبره باندې سم پوه شوی نه دی او خبرې ذهن ته سمه نه ده شوی نه په اصابنی شیئن نه ورسېد زما ته څه غم چې نه ورسېدلې ما ته داسې تکلیف چیرې نه ما ته داسې تکلیف ورسېدلو نه در رسېدلې ما ته هېڅ قسم داسې تکلیف په جلستو زه کېناستلم پیل بیتې په کور کې غمجن او فریشان زه ډېر خپه شولو ما او ډېر غمجن شولو ما کور کې کېناستلم فقال عمي ویلت رزما ما اردت الا ان کذبك رسول الله ما اردت تا نه غوښتله مګر دا خبره چې پیغمبر ستا دروجنوالی وکړي و مقتک او غصه وکړي په تا باندې تا دا غوښتل او دا دې مقصد وو چې پیغمبر تا ته غصه وکړي او ستا د خبرې دروجنوالی وکړي نه تا مقصد دا و او ستا مراد دا و ستا بله نه غوښتله نه زه ډېر خفه شوم او ډېر غمجن شولم ځکه چې زه خو حقیقت کې رښتینی وم او زه په دې خبره کې واقعي وم یقیني وم او دغه دروغجن و خو چونکې هغه چالاکي زیاته وه خبرې زیاتې وې
نه ټوله چالاکي کوله نه به زه خپه شولم غمجن شولم زه خپل تره ام ورټلم زورن یې راکړله نورو صحابه هم زه ورټلم او زورن یې راکړله چې په خبره باندې ځان نه پوهېږي او راځي پیغمبر ته خبرې کوي او شکایتونه راوړي نه بس زه خپه شولم الله زما صفایي وکړله رب العالمین زما تصدیق وکړله سورت منافقون الله نازل کړه سورت منافقون چې دغه ابی بن سلول دروغجن دی دروغجن دی او دا خبره ده کړې ده او حقیقت داسې دی او زید ابن ارقم دا خبره کې صادق دی رښتینی دی پانزل الله تعالی الله تعالی دا نازل کړه کله چې راشي تا ته منافقان او هغې وایي چې موږ رښتینی یو موږ حق یي واقعي دی او دروغجن دی د هغې تصدیق مه کوه د هغې خبرې منل مه کوه دی دروغجن دی په بعث الی رسول الله سوال جواب راولېږه په ما پسې رسول الله صلی الله علیه وسلم فقرأها ولس رسول الله صلی الله علیه وسلم دی صورت لرا ثم قال بیا رسول الله فرمایل ان الله قد صدقك یقینا الله ستا تصدیق کړی دی او ستا رښتینوالی الله کړی دی الله ستا تصدیق وکړلو الله ستا په تائید کې او ستا په رښتینوالی کې الله صورت نازل کړلو نه امام ترمذی وایي چې دا حدیث حسن او صحیح دی نه دا زه پر زمنګ درس اورسیدلو او باقی ور پسې بل حدیث ته هوچون کې حدیث ډیر اوګد دی ان شاء الله په بل درس کې به هغه تفصیلا بیان کړو سبحانك اللهم وبحمدك الله الا استغفر واتوب اليك تاریخ د صحابه و د رسول ملګ نظر شو تذکره د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیګر شو په احد کې غاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتل وز مریان زمون رسول د عمر پشان ساتل وز مریان زمون رسول پمون ګران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول